د ملکی تلفاتو خوندیتوب کمیټې مشر نور افضل مصلح وای په وروستیو کې د ملکی تلفاتو کچه زیاته شوې چې په خبره یې دغه تلفات ډیر کله امنیتي ځواکونو ته د ناسمو معلوماتو په ورکولو سره رامنځته کیږي. د مصلح په خبره چې دې چارې خلک هم اندېښمن کړي دي. زمونږ د نن ورځې غونډه خاص په همدې منظور باندې وه چې موږ باید ټول نظامي چارواکي، دولتي چارواکي، د جنګ ټولې خواوې، مخالفین ټول په دې باندې باید آګاه شي، په دې باندې خبر شي چې موږ باید چې څه کوو، چې عملیات کوو، یا جنګ کېږي، د هغې په جریان کې باید ملکیانو ته پاملرنه وشي او ملکیان باید تلف نه شي. د مدني ټولنو استازي وای په جګړه کې دي ښکیلې خواوې د ملکي وګړو ژوند ته پاملرنه وکړي، ګنې دوی به په لویو لاریونونو او مدني حرکتونو پیل وکړي. جنگی خواوې دي هغه عوامل چې ملکی تلفات رامنځته کوي، د مسلکیتوب، ښه مدیریت، هماهنګۍ، منظم پلان، دقیقو معلوماتو او ټولو جنگی اصولو د مراتولو له مخې له منځه یوسي. او که چیرته په جنگ کې ټاکل شوي قوانین مراعت نه شي، نو موږ ولسونه به د خپل خوندیتوب لپاره په ولسي پاسونونو او مدني حرکتونو پیل وکړو. که هر طرف وژنل کېږي، هغه ټول افغانان دي، هم چې دی د دولت د خوا کې وژل کېږي او هم که د مخالفونو لخوا وژل کېږي. په عین وخت کې د ننګرهار ولایتي ادارې د دفتر رئیس مطیع الله احمدزی وایي اوسنی نظام ژمن دی چې د ملکي وګړو ژوند ته به پاملرنه کوي. د احمدزی پر وینا چې امنیتي ځواکونه همیشه عملیت د یو منظم پلان په اساس ترسره کوي، خو زیاتوي چې ډېر کله د عملیاتو پر مهال وسلوال طالبان د ملکي وګړو کورونه د سپر په ډول کاروي، چې دا چاره د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې سبب شوي. زموږ نظام دې ته ژمن دی، ولې بدبختانه په ځینو مواردو کې د دولت مخالفین هڅه کوي، کوشش دا کوي چې د عامه ملکیتونو څخه استفاده وکړي، یا د مکاتبو څخه، یا د ځینو وګړو له کورونو څخه دغلته ځای هم ورته ورکول کېږي. په دې وروستیو څو میاشتو کې د هیواد په ګوټ ګوټ کې د جګړې له ښکېلو لورو د ملکي تلفاتو کچه لوړه شوې ده. تازه د ملګرو ملتونو د راپور په اساس ویل شوي دي چې په تیر 1990 کال کې 11000 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې، چې له جملې یې 3000 کسان مړه شوي دي.